موست ویلکم دغه شي دلته کېنه اوس وغږېږه. حکومت مدني که امرت څنګه نسم لکوي څنګه دی ویل سي کوز پښتونخوا کې دا شی اوس په لنده خو ولا کوم مړی رانه وکي موږ خو په لنده باندې دا په خپل دی دومره دی ولس کته چې ته کمره صحیح ځکه کې دی او د سارامه باندې کېنه چې زه ته لږ زر خبرې سره وکړو. څه خبره کوي بحث ته ورته کوي که جنګ ته څنګه بحث ته راپورته شوی که جنګ ته نو جنګ خو تاسو کوي واچنې نه آرامه دی او سرې خولې راغلي او لندې راغلي او دا بتښتي او لسی پاڅون به وشي دا به وشي دا به وشي. غوږ ونیسه زه درنه دا تا چې کومه پوښتنه وکړی چې په لیندیو باندې تاسو ازادي اخلئ ولس سره خو لیندی ولس سره خو ټوپک نه ځکه چې ټوپک څوک لري هغه موږ ته معلوم دی. تا نه به زه پوښتنه وکړم چې د طالبانو سره دا ټوپکې له کوم ځای نه کېدلې دا وسله له کوم ځای نه کېدله او دا 20 کاله مو ټریننګ سنټرونه په کوم ځایونو کې چې ته راځې نن دا خبره کوې چې په لیندیو ازادي نه اخیستل کېږي. تاسو خو په ټوپک واخیسته تاسو خو ډېر غټ غټ استشهادان یې فدایان یې مهرباني وکړه تاسو دا شان له کوم ځای نه کول تاسو چا درکول موږ په هغه ځای کې چې تاسو په ادعا باندې چې دا د موږ خاوره ده تر اټکه پورې میرامشاه کوم ځای کې و څنګه خاطر کوم بیا راځم خیر د لایف کې اورې ما غږ تا غږ اورم ما درته ویل چې موږ په خپله پښتونخوا کې وو. آفرین دغه سیمه او منطقه ته په واقعیت کې مقبوضه افغانستان بولي که د پاکستان یوه برخه بولي هغه خو تاسو داسې مفکورې دي که موږ شل درته وایم تاسې تصدیقول نه کوئ نه یې تصدیقوئ. دا خبره دې وکړله خیر د ځواب راکړه دغه تا چې میرامشاه یاد که وزیرستان دې یاد که دا د مقبوضه افغانستان بولي که د پاکستان برخه بولي پر پدر دې افغان لعنت چې دی وایي چې دا د پاکستان خاوره ده. آفرین ته دا وایي چې دا د افغانستان برخه ده نو دا خو معلومه ده دا خو داسې نه ده چې اوس دعوه کوم یا زه نن راغلم زه ځان ته تاریخ جوړوم نه خبرې سره کوو بحث به کوو دوستو جنګ ولې کوې داسې شین شرق جنګ ته ناست دي زما د پوښتنو ځواب نه دا د ما خبرې ګوره ما جنګ تا سره نه ده کړې دا د نر اواز داسې وي لکه د زمري هسې غړمباره خېږي پوه شوې غوږ ونیسه خیر دی جنجال مه کوه په ارامه باندې دا دې را سره ومنه چې دا د مقبوضه افغانستان دی په دې مقبوضه افغانستان باندې د کوم حکومت دی فی الحال دولت د چا دی یاره ځان ته ښه تعلیم یافته م وایه ښه پوهېږې که نه چې حکومت د چا ده پوښتنه کوم درنه د چا دولت طالب د فدایي جانان ده چې ګرنویله جوالوزه و په مقبوضه افغانستان کې دا زما د پوښتنې ځواب نه دی دلته ته حسیب سره ناست یې اوس د 2 دقیقو کې ټوله کیسه در ثابتومه چې ته څوک یې او ستا څومره پوهه ده په مقبوضه افغانستان کې د چا دولت دی د چا حکومت دی د طالب جان د افغان طالب جان اوا کې نه یم دا اوس ته لږ شی دی خو تابلیتکه دې خوړلې ده که چرس دې خوړلي ولې نه تا نیټ کمزوری ده ورور طالب سره راسي که زیړه بوشکنه یم نیټ ته هم کمزوری کېږي تا نه ما پوښتنه وکړله په مقبوضه افغانستان کې د چا حکومت دی ته ماته وایې د طالب جان ده ته خبرې ته څه شی وایې دا خبرې ته لږ متوجه سه تا څه شی ویلې نو دا خو درد لري تا ولا که زه ګرم کم آصف جانه خدای دې درد قرار که نه قرار ده نور دی خدای زیات کړي ولې چې تا نه عیش ونوش پاتې ته به خامخا دا ادعا کوې ته خو مخالف یې ته په خبره پوهېږي زه تا ته وایم ته څه وایې طالب حکومت ته طالب پېژنې که نه یې پېژنې ته مقبوضه افغانستان کوم سیمې ته وایې یو دقیقه زه د تا یو نالج ټیسټ وکړم مقبوضه افغانستان ته کوم ځای ته وایې مقبوضه زه پښتونخوا کوټې ته وایم او پېښور ته وایم په دې ځای کې د چا حکومت دی په دې کې د تاسو د ملګرو ډیموکراسانو جمهوریتیانو حکومت ته د اسپندیار او د خیر دی یو کار وکړه که خبرې کوې لږې سمې خبرې وکړه د ما د پوښتنو ځواب هم په هغه ترتیب راکړه چې کوم دغه سره نوم دی چې د خپل نوم راواخله اخوا دې خوا خبرې مه راسره کوه زړه مې در سره په تنګېږي درته مې ویلې په مقبوضه افغانستان کې تنګېږي ما خو نه تنګېږي ما حکومت ته قربان دې سم ایسته به درنه لاړ څه خپل افغانستان کې ګرځم ته اروپا کې به دا یو کوټه کې کښېنه څه مشکل ده تا ته
سمه ده دمدغه موږ د خیرات په پیسو باندې ټول طالبان یا الله شکر چې تاسو ورکس وای اوس بزم کافرو ما وای شوي لږ انتظار وکړه اوس مو ته خبرې کو په مقبوضه افغانستان کې فی الحال د پاکستان حکومت دی او کنه ته شرمېږې نه ته افغانستان وایي چې پاکستان حکومت او ته بیا ژوندی ګرځي چېرته زهر ځان ته پیدا کوي خوره څه لو دی ته غټ سړی دومره بې عقلې ما ته په خبره پوهېږي ته بیا عقله سړی چې د کندهار او د پکتیا او د ټول افغانستان پښتانه دي ته بیا هغه ته پنجابی وایي لوده تر تا غټ لوده چې څوک وي هغه به بیا به هم ته یې دا څه کم عقل سړی خور و مور دې په افغانستان کې پرېږدي بیا وایي د پنجابي حکومت ته دا جهاد ولې نه کوي بیا چغې مو وهه زه تا ته د بر وطن خبره نه کوم زه تا ته کوز وطن ښیمه د تا د خولۍ نه زه قربان سم دغلته کش کې پورته دیم یو څه وایي د خولۍ پر ځای به دې لږ زره ځان ته عقل اخیستی وای زه تا ته دا وایم چې په مقبوضه افغانستان یعنې په کوز په پښتونخوا کې د پاکستان حکومت دی او که نه د پاکستان حکومت ته پوځ تسلط ته آفرین دغه نیم ساعت چې دا تا خبرې احتیاط اوس دې ما خبرې ته راغلی ته خبره باندې نه پوهېدلې اول به دې ما ته ویلې وی چې ځوانه ستا په دې سوال باندې زه نه پوهېږم کمره ولګوه ته لږ زر چې ته خلک دې لایف کې کامره مې درته ولګوله صبر وکړه کمره لږ ولګوه ته چې دلته د ورو ورو خلکو ته موږ دا د تاسو اصلیتونه ورښکاره کړو ته کمره ولګوه اصلیت به مې څه ښکاره کړي کمره دې ما لګولې ها کمره ولګوه څه به وکړي آفرین کېناسته نه کوم لږ کېنه دلته بیا سبا ته ګپ لږ وګوره مقبوضه سبا ته به د تاسو په کنځاوي کې ماکس ته ولګي دا د مخامخ څه چل 2000 کروڑه کنځاوي دی چې وطن مې درنه ګټلای قربان ته سم کنځاوي تاسو نه کوي بل خواته نه غواړم در سره لاړ شم په هغه ځای کې مو ته چې بحث شروع کړی مغز ته بیرته راګرځو په مقبوضه افغانستان یعنی په اوسنۍ په کوزه پښتونخوا کې اوس د پاکستان د آرمي حکومت دی او که نه تا ویلي دی تا نه زه اوس یوه پوښتنه بله درته کوم تا ویلې چې په همدغې مقبوضه افغانستان په همدې پښتونخوا کې موږ په طالبان اوسېدلو هلته مو وروره ټریننګ سنټرونه وه ته ما ته دا ووایه چې څنګه د امکان ولري په هغه خاورې باندې چې د عملا د پاکستان د حکومت هلته خپل دا اوس دولتي حکومتي هلته حاکمیتي طالب د هلته ژوند وسي کولی او هغه هم ټوپک سره هغه هم د وسلې سره مهرباني وکړه پرې وغږېږه قربان دې زما خپل مقصد تر حاصل کړه راغلم خپل افغانستان بلاس ته واخیسته نور مې لکه فوټبال کې ورکړه لاړې خپله پوه شوې د مارې پوښتنې ځواب دا نه دی پوښتنه مې درنه کړې تا د پوښتنې ځواب دا نه ده ګوره یو منټ غوږ ونیسه تا ته اوس داسې غواړې چې توس ګوره که نه ما ته هم غوږ نیسه که نه د پاکستان د آرمي پشتون کې طالب څنګه کولی شوی چې هلته د پاتې سي روزنه دې واخلي مدرسه کې د ژوند وکړي او هلته د وروره ګله رئیس دي چې افغانستان کې د جهاد وکړي بېرته دې لاړ شي پاکستان ته څنګه د امکان ولري د دغې باندې لږ وغږېږه دا تاسو له موږ زده کړئ لکه موږ چې څنګه وکړه که نه داسې نرتوب ته لاس واچوي دا مو ورکوي سلینده دې په لاس کې ورکړې دا ربړونه هغه هم لمر ووایي که نه دې بحث تا سره زه وروسته کومه زه خو درته وایم چې د ولس د لیندې نه زیات زور نه وي تاسو خو ولس نه وئ تاسو خو وروره یوه ډله وئ او د پاکستان غلامي مو په غاړه اخیستې وه ته ما ته اوس دا خبره ثابته کړه دا راته وایي چې تاسو دا وسله او ټوپک دا د موږ په میرانشاه او په وزیرستان او په دې سیمو کې دا خو مې د افغانستان یوه برخه ده ما در سره ومنل چې دا د افغانستان یوه برخه ده خو فی الحال په دغې خاورې باندې د پاکستان د آرمي حکومت ده څنګه د امکان ولري چې د پاکستان د آرمي تر زنې لاندې ته هلته ټریننګ واخلې ته وسله ولري ته په افغانستان کې جهاد بالکل منم سیده اویا کله له موږ سره چال وکړه چال په ول چلېدل تر څو موږ خپل مقصد ته د دوی نه ورسېدو چې دا څه رقم توس ما ته وایي چې څه د ایسای د فوج د زنې لاندې د ټریننګ واخلي او هلته دې اوسېږي او تا ته دې څه نه وایي خبرې نه اخوا لاړ نسي ښه صحیح مغزه ورته واچو دې خبره د غوږ به ورته هغه کې بیا نو منظور څنګه د پاکستان د ایسای په منځ کې وایي چې یہ جو دهشتګردي ہے اس کې پیچھے ور دی او د ایسای ګوره یو منټ ما خو تلک پرېږده که نه راتلونکی ورځ مشره دا نور هم درته راستې ولاکه د پسک افغانستان کې واچوله دا منظور پښتون هلته لګیا ده چې د فوج ایسای مخالف څوک یوه خبر وکړي هغه بالکل ختمیږي حتی که د مشرف مور هغه به هم ختمېده
تا سره خدای کړی چې دی دا سره خولیم سر دا وی جو دهشتګردي ہے اس کے پیچھے وردی ہے دا وردی والا مړکیږي ولې نه دا دومره پاکستان ته زیان پنجاب ته زیان رسیږي دا ختمي ولې نه او بیا د پښتنو نوم ماخلي ولندې راخېستې دي دا لنده ته خدای شرم نه ده زه د یو ته پښتانه په حیثیت زه تا نه پښتنه کوم خبره دې وکړله اوس غوږ نیسې زما دې پوښتنې ته دې ځواب درته درکړم دې کوم تر ځواب وایه درته یو خبره غواړم وکړم او په دې هیله چې دا ریکارډ کړي دا ځوان د بر وطن د طالبانو یو تن ملاتړ کوونکی دی ما ته وایي چې منظور پښتین وایي چې یہ جو دهشتګردي ہے اس کی پیچھے وردی ہے او دته پاکستان آرمي څه نه وایي او د په خپل شل کاله هلته د اندي آرمي تر ځنې لاندې ټوپک سره ګرځېده پاتې څه نه ویلې د باندې لږ وغږېږه یعنې څه شي ما خو نه دې څه ورته ویلي که نه ما خو دا شی غوره نه کولی منافقت خو مې نه کوه زه ته مې ویلې زه د پاکستان د فوج مخالف یم یو منټ ورته خو نه غواړم ونیسته ګوته داسې څه مه کوه که نه بس خبره وکړه تا غلامي کوله تا د پنجاب غلامي کړې ده او کوي به یې مایک مې مه بندوه که مایک بندوې ګوره مایک مه بندوه پاتې شوه ودرېږه خبره کوم ډېرې مایک ولګوه پاتې شوه خبره د چا د منظور پښتین په پاکستان کې عملا هلته جمهوریت دی او په جمهوریت کې ولسی حرکتونه مدني حرکتونه سیاسي حرکتونه د هغې د ولس حق جوړیږي هغه د پاکستان پرایم منسټر ته توهین مو کې څوک اجازه نه لري چې څوک چاته څه وایي او په دغې لارې کې موږ عملا موږ عثمان کاکړ شهید ورکړی موږ ګیلمن جانان شهید ورکړی عارف وزیر مو ورکړی او نور ځوانان او په دې لاره کې همدا اوس علي وزیر د هغو په بند کې پروت ده همدغه منظور پښتین هلته بندیخانې تېرې کړي دي نور ځوانان مې هلته همدا اوس بندیان دي دا اوس د پی ټي ایم نوي تازه غړي دي پاکستان آرمي وړي دي بندیان کړي دي خو تا شل کاله په پاکستان کې د آرمي تر ځنې لاندې هلته وسله ګرځوله په افغانستان کې د جهاد کوه په دې لږ وغږېږه دوی خو وروره یې چې دهشتګردي ہے اس کې پیچھے وردی ہے دا خو یوازې د خولۍ خبره سو ته اوس دا پیغور وایي څنګه ته آرمي تر ځنې لاندې تا ټوپک څنګه ګرځوه په دې لږ وغږېږه د آرمي د ځنې لاندې چې کله روس راغلی هم دلته مجاهدین تربیه کېدل په همدغه پاکستان کې دی تا پلار به کې و نیکه به دې کې و کمواله به دې کې و ته ما پلار د جهاد کړی وی والله چې په دې سر مې ویشتی وی چې د پاکستان په خوله باندې سر ویشتل د ښځو کار نه ده قربان دې سمه اذا کان د څوک په سر نشي ویشتی هغه د نرانو کار دی چې درز ورکوي تاسې هلته ناست دا لوی لوی نوکان دې پرېښي زه په دا سر مې ویشته خدای کاسي په له ټیک ټاک نه یې خو دا شی هم وکړي که ودې کړه هم دا ګیره به زه په د ټیک ټاک لایف کې زر ترخیم خدای که یې وکړي نه ځواب له ما غواړي یو منټ غوږ ونیسه چې ته د ما د پاکستان په هغه باندې تورنۍ په هغه باندې ما خو خپل کار وکړه نرتوب مې وکړه د تا غوندې کاټردار خو مې نه ده ورسره کړی راځي خپل تیز له ما سره غوږ ونیسه صبر وکړه خبره دې وکړه ما د مایک بند و یو منټ غلام ته یې که زه اوس دلته ثابته کړو که نه غلام ته یې که زه بې پنجاب دود سره وې 53 کفري هیوادونه د سره یو منټ تا ته راځم ته ما ته چې راځي زه تا ته وایم په دې بحث کې در سره نه یم دا بحث وروسته در سره کوم ولې نه راځم په بي پنجو دوم غږېږو په دې ټولو غږېږو تا سره زما پوښتنه دا ده چې تا شل کاله د پاکستان تر د آرمي په هغه ځای کې چې هلته حکومت د تا هغه نه وسله اخیستله په افغانستان کې د جهاد کوه دا را سره ته منې چې تا ته پاکستان وسله درکوله منې صبر منې نه دا ادعا دې بالکل دا سره وایي زه درته په دلیل ثابتوم کنه زه درته ثابتوم غوږ ونیسه که ثابته مې نه کړه اول دا راته چې شل نه منم بالکل زه راډوم هېڅ نه منم دا وسله دې له کوم ځای نه کوله او جنګ دې په افغانستان کې په چي کوه په لیندو باندې دې بیا ولې جنګ نه کوه تا دا ټوپک له کوم صبر غوږ خو اوس واچوه که نه قربان اوس غوږ ونیسه که نه له ډزه مخکې ممره ما چې جنګ کاوه د ما سره الحمدلله سسو هغه تا ملدلی و بله ملدلی و زه جنګ په وسله ګوره کېږي خو داسې وسله نه وه چې ما ته پاکستان ټینک را کړی یا F-16 را کړی وي یا پوج تور مخې پنجابۍ لکه تاسې سره انګریزان تاوېدل موږ سره راغلي یا کرنیل جرنیل راغلي وروره جانه ما سره یې نه ننوتلي افغانستان ته یو دانه به هم ثبوت نه کړي په شل ګوره ته له پوښتنه دې وکړه پوښتنې جواب ته غوږ ونیسه که نه
ما تا ته نه دی ویلي چې تا سره پنجابی راغلی جنګ یې کړی، ما کله دا خبره درته کړې؟ ما تا ته وویلې چې ته خو د افغانستان ولس ځان بولې او ته وایې چې ما په افغانستان کې 10 کاله جهاد کړی او د منظور پښتین په پی ټی ایم او په ملګرو باندې ته دا خبره کوې چې دوی په لیندیو باندې جنګ کوي، دا خو ځان پورې ملنډې وهي. تا خو وروره لیندۍ نه درلودلې، تا ټوپک درلوده. دا ټوپک تا له کوم ځای نه کړی؟ ته خو ولس یې، مهرباني وکړه ځواب راکړه. ای قربان دې سم ټوپک مال دې کړی و چې ته دې له خپل اوس بې احترامي نه راته کومه، له خپل سپین ږیري ولسمشر نه دې ما باج اخیسته، اوشر مې درنه اخیسته. د ټول افغانستان چې څومره ګوره پښتانه دې راسه ویډیوګانې دې وګوره، د والیانو دې وګوره، د ولسوالانو دې خانده مه ګوره، ولسمشر آینده راتلونکي ولسمشر خانده مه زور درکوي ګوره سیبه ودرېږه چې تا ته د باج قصه درته خو دې وکړله او زه تا ته باج درښیم. ښه ودرېږه، باج تا څنګه اخیستی؟ ښه دا ودرېږه چې زه تا ته باج وښیم. نو څه به باج وکړې وایه سیبه، لاس په اروپا کې ته ماته باج زړه هم درد کوي، الله هم نور هم درد سي واکه نور به څه نه درته وایم. ښه والله ډېره سخته وي چې له وطنه سړی ورک شي، پوه شوې چې څه ویلی شي وایه زور ورکه. باج خو ګورې تایرې خو دې یادېږي که نه؟ تایرې خو دې یادېږي زویه زه څخه ولسمشر دې خبر نه و وایي خوست ته ځو، هغه تاجکستان ته رسېدلی وي. خدای شرم په نامه خو څه پېژنئ که نه یې پېژنئ؟ اوس چېرته زویه؟ اوس چېرته قربان؟ جار طالب جانه صحیح شو، جار تانم د دې خبرې ځواب راکړه چې څنګه دې باج اخیسته. ودې دې خپل د باج حالات دې ولیدل؟ نو دا خو ګوره د تاسې پوځیه ګاډي کې هغه هم په موږ راړوئ، پوه شوې؟ د تاسې ګوره هر شی موږ ته معلوم دی. په دومره لوی لیول غږېږي، بیا دا وړې وړې خبرې د خلکو شخصي نو دا ګوره تا لیول دا تاسې کومه کیسه ولګوه، دا تا تربیه ده. ودرېږه ما ته بحث کو، تا ما د افغانستان د حکومت ته بحث نه ګوره چې ته رقم خبره اورې کوې هغه رقم به جواب اورې. د دې خبرې ځواب راکړه چې تا 10 کاله په افغانستان کې جهاد په لیندو نه کوه، تا دا ټوپک باندې کوه، دا ټوپک تا له کوم ځای نه کړی؟ هغه پښتو کې متل دی ښه سي اورېدلی دی، ویل هغې 1900 اوس هم څملولي که لار جای موږ کړي، تاسې لاړئ شکر الحمدلله. نوش جان دی، افغانستان دی نیولی، حکومت کې دولت کې زور لري، هر څه چې کوي نوش جان دی. دې پوښتنې ځواب ورکړه که نه په نره باندې. تا 10 کاله دغه لیندۍ باندې چې جهاد نه کوه، په چی شي چې دې کوه، دا تا له کوم ځای نه کوه؟ ولس خو د لیندو زور لري، ځکه زه جهاد په ما سره ټوپک یوازې تیږه واورسم. مهرباني وکړه په دې لږ وغږېږه. ښه ته مهرباني وکړه، تا د ما اصلحه لیدلې ما سره چی شو چې ما ته چا راکړې وه؟ دلته اوس یو څو مهمې پوښتنې درنه لرم په دې هیله چې زما دې پوښتنو ځواب نه اول د ما د اصلحې پوښتنه جواب راکړه چې ما سره کومه اصلحه وه؟ آفرین. تا سره کلشینکوف و، تا سره زیړې بوشکې وې، تا سره موټر بمونه ول، تا سره هر ډول وسله وه، راکټې در سره وې، په زرګونه دغسې حملې درته ښودلی سم چې په راکټو باندې تاسو وروره ګوره د افغانستان د پولیسو او د نظامیانو موټرې ویشتي دي. ما ته دا ووایه چې تا دا راکټ، تا دا وسله، دا ټوپک، دا بم تا د کوم ځای نه کوو؟ مهرباني وکړه. وشوه تکراري کوم، اوس ما ته هم غوږ ونیسه. بوشکې قیمت څو روپۍ و؟ 10 روپۍ. دغه بوشکه او دغه مواد تا له کوم ځای نه کول؟ راکړه ځواب. دا به په افغانستان کې د موږ کوم پلویان چې غوړي به یې وخوړه که نه بېرته به یې راوړه 200 ګونه به هم ورکړه، موږ به د سرې نه ډکه کړه. هغه موادو باندې غږېږم، دا مواد تا له کوم ځای نه کول؟ په بم منځ کې چې د کېښودل؟ مهرباني. او لیونه تعلیم دې کړی، دا مواد چې په افغانستان کې دي په ټوله نړۍ کې نشته. ښه تا مخامخ په کلشینکوف باندې خلک وژلي دي او که نه؟ ته یوازې زیړې بوشکې د استفاده کولې، راکټې دې فایر کړي او که نه؟ کلشینکوف خو خدای دې هدایت درته وکړی، د عادي کس سره د زنانو سره په افغانستان کې په سلګونه موټر بم چاودنې مو کړي دي. دغه موټر هغه په زنبق چارې کې مو چې کوم ټرک والوځوه که نه چې 600 افغانان مو په یوه ورځ شهیدان کړل، دا دغومره لوی بم مو له کوم ځای نه کړی و؟ اسیبه لږ ګوره، هر شی چې کوې په 100 کې 10% طالب زه بالکل اقرار کوم چې دا کار یې کړی، نور امرالله صالح در باندې کاو خو داسې یې کړي وي چې مکمل نرتوب یې درنه ایستلی و. 10% صحیح ده، 10% د کوم ځای نه کول؟ 10% نو دومره چې زه جنګېدم، تاسو وایئ چې ما سره دومره مهمات شی نه و چې زه تا سره جنګېدلی وای؟ تاسو په لینده در سره جنګېدلی وای، لینده مې درته کش کوله.
سره ته اوس منې چې د پاکستان له خوا نه طالبان سپورټ کېدل ملاتړ یې ورته کوه؟ څو که سپورټ کېدی F-16 به ورکړی وي، ټانکونه به ورکړي وو، پوج به ورکړی، د مردار بې غیرته پوج به ورکړی، بل شی به ورکړی. ګوره ته پوهېږې تا سره پاکستان څه کړي؟ 20 کاله یې ته په مدرسو کې وساتلې، 20 کاله یې تا ته ټریننګونه درکړل، 20 کاله یې وروره ته دې ته یوازې اماده کولې، ځوان به درته په اماده کړي چې ورس افغانستان کې کافران دي ویې وژنه، عام خلک یې در باندې وژل. دا 20 کاله د جګړې دفاع هغه به نه کوې، دفاع به نه کوې چې موږ وروره ګوله چې نه دي کړي. تاسو 20 کاله خلک وژلي دي. اوس درنه یوه بله ډېره مهمه پوښتنه کوم. تا یو مخکې یو صبر وکړه، زه جواب زه در کوم. صبر اول خو دا دروغ ده چې تاسو ته پاکستان په مدرسو کې کوړای په کوم ځای کې ده؟ په سرحد کې ده کنه؟ د ستوایس د ما خاوره ده. بیا بد کوي چې تاسو ادعا کوي یا دعوه کوي چې دا د موږ ده. یو دقیقه صبر وکړه یو منټ. خو د ما خبره سوال کې ګوره کنه، ډیګرانې د خدای سره تکیر لږ ماته صبر وکړه کنه. دغه خبره درته غواړم وکړم چې دغه ځمکه خو زما او ستا ده که نه، خو فی الحال حاکمیت د پنجاب د ادارې ده، د پولیسو ده، د آرمي ده. په دغه ځای کې څنګه د امکان ولري چې طالب د داسې ډاډه هلته وسله هم جوړ کړي، وسله دې مولري، ټریننګ سنټرونه دې مولري، تا ته د آرمي څه ونه وایي؟ ولې؟ ګوره ما نه پنجاب لیدلی نه ولا ورغلی ما، زه د تاسې ظلمونو وحشتونو زه والله هېڅ طالب کړی یم. ملا صاحب یعقوب دې عملته وروره ګوله ښه ښایسته منظمه کورونه دي. نه هغه باندې که ولرې صبر وکړه. ګوره هسې به یو خو بې احترامي مه کوه. که دا رقم سي په دا رقم ته سړی کافر او پنجاپی او بل شی کېږي، نو اشرف غني خو په عمر په امریکا کې تېر کړ، اوس کافر سه یا امریکنی سه هلته؟ ما نه ویلي چې کافر سوی. چا ویلي کافر سوی؟ ما تا څه ویل چې تاسو د پنجاب کې عایش ونوش کې پنجاپی سه او د پنجاب غلام دلته ګرځي. دا خو نو بیا اشرف غني تر ټولو بیا غټ غلام راځي. غوږ ونیسه. اوس خو دې خبرې ته دې پوښتنه دې وکړه، اوس غوږ ونیسه. ډاکټر صاحب غني دلته زده کړې کړي، ډاکټر صاحب غني دلته استاد او لیکچرر و. ملا صاحب یعقوب هلته لیکچرر نه و، ملا صاحب یعقوب غلام و، پنجابي ته یې غلامي کړې. خدای ته ګوره یو دا خبره کوي چې یو منټ نه خاندم، خیر غټ سړی ګوره دنیا خلک درته ناست دي په دا بحث کې خاندم. یوه دقیقه ماته غوږ ونیسه. دا را سره ته منې او که نه دغه یوه خبره را سره تایید که بیا در سره بحث مخته وړم چې په لیندیو پورې دې وخندلې که نه، دا دې را سره ومنل چې پنجابیانو ته مکمل نه والله خاندم نه. ګوره غلط تاثر خلکو ته مه کوه. زه داسې وایم چې څومره پورته لاس وړې قتل عام یې وکړه. زه د ورور یم، زه در سره ولاړ یم، خو په دې نه کېږي چې یې جو دهشتګرد یې. ګوره زه دا توهین نه ورته کومه. هسې به ګوره ما ته غوږ ونیسه. ته د کوم ولایت یې؟ زه د پکتیا یم. زه د افغانستان یم. که د افغانستان دی لغمان یا د کوم ولایت ته وکړه کسان چې په لغمان کې څوک ولي هغه ته هلته یا ملت هلته پرلت کوي، هغو ته سوال کوي، زارۍ کوي. پښتانه په شان کې دا سته؟ موږ دا نه وایو. ګوره دا غلط تاثر ده. تاسې موږ کامله خبره واورئ. موږ دا نه وایو لنده مه راخله، ځان نه تېر شه. لکه بنګلادیش 1000 کسه قرباني ورکړه، هغه د ځان ته خپله سړه زندګي حاصله کړه. موږ خو دا نه وایو چې پښتون ګوره یو ملت ته به پښتون یې غوره پښتونولي پالې. یو دقیقه غوږ ونیسه، یو 1.5 سکنډه وخت راکړه. دا بحث خلاصومه در سره بل ملګری راپورته کوم. تا نه زه یوه پوښتنه کوم. منظور پښتین او پی ټي ایم او نور ملګري دغه تاسو ورسره ستونزه ولې لرئ؟ آفرین، ښه سوال دې وکړه. له ننه پورې زه خو ایډي او پالور یم، د طالب رسمي ویان نه یم. تر ننه پورې یو رسمي د وزیر یا د سکرتر یا د رئیس یا د هرې شعبې ته یو کس راوباسه چې دوی پسې یا بد ویلي یا یې مخالفت کړی یا کوم بیان ورکړی. دا منظور زه اوس دلته درته راباسم دغه کې په دې موبایل کې. صبر وکړه. که دې منظور دی د طالب مخالف خبرې نه وې کړی چې او طالبه داسې او طالبه داسې. اوس غوږ ونیسه. تا خبره وکړله، اوس غوږ ونیسه. تا ویل چې تر اوسه پورې د طالبانو له ادرسه د منظور پښتین په خلاف څوک نه دي غږېدلي. اوس درته یو زه ثابتوم. لومړی خبره چې منظور پښتین د پاکستان د آرمي خلاف دی او که نه، تایید که دا خبره هو یا نه؟ ولا چې په دې سرو یې ونه ویلې وینې یې ونه وی دغه رقم مخالفت یې ولا کومه نه پرېږده. دا د سره دغونه زور دی. ولې پرېږده؟ پښتون په شان کې دا نسته چې پرېږده. ګیلمن غوندې ځوان لاړ، چا غیرت پې ونه کړه. د عثمان کاکړ غوندې کس لاړ، د ارمان لوڼي غوندې کس لاړ. ته به راویښېږې، تا غیرت به کله لوړېږي؟
غوږ ونیسه د غیرت خبرې تاسو مه کوئ تاسو هغه بې غیرت چې پنجابیانو ته مرور خپلې ښځې ویوړلې ګوره ډېر د تا په تعلیم د خدای پاک تندر راوغورځي لکه دا تاسو تعلیم کړی شکر ده چې د مکتب دروازې بندې دي د بې غیرتۍ خبره تاسو ځکه مه کوئ چې تاسو عملا 20 کاله پنجاب ته غلامي کړې ده ته څنګه د غیرت خبرې کوې غیرت او بغیرت معلوم دي تایرو په کونه پر حق سوی خلکو په کورو راوغورځي د خدای خور کا والله چې تاسو بجای ما بزان ته کونج کوت زبا کېناسته ما پوه شو ته دومره د غیرت خبرې کوي کنه ورسه د ملا برادر پر توپ دی راوړه کنه زلارسه کته دومره غیرتی یو منټ دغه چې ناشتي ا د ګلمن مورکم په غم واړه خدای دا ګلان په غم در کسرکا د ګلمن بدل واخلې زه ولس یم د ولس د عمره وس د الته پاتېږي غږ پورته کوي تا نه زه پښتنه کوم ته حکومت یې ښه سیده پښتنه دي نن 40 کاله وړاندې د تا د مشر کمیس پرتګي په هغه باندې وسته او په ایرپورټ کې ورسه پښتنه وکړه ځه اوس خو د هغه خو د خلاص کنه دا جواب زه پښتنه وکړه ولې نشي کولای ما ته غوږ ونیسه غیرت پښتو خو لمږ زده کې ګوره یا ملټ ته خو غوږ ونیسه کنه ګوره من به پراغی ګوره پښتوال رنگم بد کړه پښتنې جواب راکړه من ټول بې غیرته یو پی ټی ایم بې غیرته من بې غیرته من افغانان ټول بې غیرته تاسو غیرتی د استاد یاسر پښتنه کوي د پرتوک پښتنه کوي ولې نه کوي دلته څه جاسوسي چې اوس د ما د خپل دا خبره باسي زه دوی خلاف څنګه وایم او څه کوم او څه د څه باندې مګ لګیایو دلته جاسوسي کوي ګوره دا د تاسو دا د الحمدلله یو ملت احساسات کې کومه خو ونیسه جواب را خاطر خو غواګو نیسه کنه کله د پرتوک پښتنه کې او کله د استاد یاسر پښتنه کې پښتنه وکړه جواب راکړه خو ته له غواګو نیسه کنه اخو دي خو مزه ولې احساسات کېږي ته د موږ لا تراسه 2 ساعته وایي ولا کته څوک ولا که حرف وکي او د تعلیم ډیګران یو حسیب او زواک او پلانای زواک ډېر خبر کوي دا ته وایي دا ټول باسونه پرېږده تا موږ ته د بې غیرته خطاب کړی ده پی ټی ایم ته د لندویو خطاب بې غیرته مې نه ده کړی ما ته غوږ ده غلط شیطانت منافقت مه کوه ما درته ویلې چې یو منټ د ګلمن غوندې سړی په ختم که تا ګلان په واخیستل د ګلمن ګټل او بیلل موږ ته پرېږده تا نه زه پوښتنه کومه چې ته خو غیرتي وي تا خو 240 هېوادونه مات کړل تا امریکا ماته کړې ده تا ولې د خپل د مشر د کمیسو د پرتوک پښتنه تر اوسه نه ده کړې مهرباني که تاسو کې شرم اول ولا خبر نه کړی بیا که شرم درکې وای دا مولا کوي لس پنجاب حاکم د افغانستان باندې خپل پردی ناموس بده کیوي خور ولور بده کیوي بل څوک بکیوي خو غیرت نه لري د تاسو سره د غیرت خبر استانه کنه ستوي وای ما درته موږ بې غیرت یو ته خو غیرتي د پرتوک کمیس پښتنه ولې نه کوي نو بیا بغیرت سړی ته دا جواب نه ورکوم چې هغه په غیرت پويږي نو ما خبره بس تشریح کی ز غیرت ورته بیان کوم غیرت تعریف دی ولې د غیرت شي نو ته وایې چې بغیرت سره د غیرت سره کار دي پښتنه کی د غیرت کار کې بیا کار ملره نه غیرت مولي د خبره څومره غیرت غیرت هم د تاسو ول د افغانستان کنټراتارم سره تیر ک غیرت هم د تاسو ول چې ویزه مو سره رسمي کړي غیرت هم د تاسو ول چې د 52 راځه کړه لاهور دی وستا دا باس تاسو سره نه لرم ګوره د غیرت خبرې به ګوره چې سای جیته دی ورڅخه کوم وای د باس نه لرم تاسو سره مخکې د کوز وطن افغانانو پښتنو ته د غیرت نړ د پسوال کار نه کې لګي صدقه